بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ ټاپک دی ټیشوز. خو د هغې نه مخکې د یو انیمل ډایګرام ډرا کوو. یاد ساتئ چې تاسو به پیپر ته ګورئ چې مطلب په پیپر کې زمونږ سره کوېسچن د څو مارکس دی، څو نمبرو والا کوېسچن دی. که فرض کا نمبر یې د کوېسچن ډېرې وي او د انیمل خبره پکې راغلې وي، پکار دی چې تاسو ورته د انیمل ډایګرام ډرا کوئ، او که د پلانټ خبره پکې راغلې وي پکار دی چې تاسو ورته د پلانټ ډایګرام ډرا کوئ. په بایولوژي کې د ډایګرام ډېرې ښې نمبرې میلاویږي. صحیح شو. مونږ دلته د یو انیمل ډایګرام ډرا کوو ځکه چې ضرورت یې د انیمل ټیشوز کې بیا دلته پکار راځي. نو ګورئ زمونږ سره چې کوم انیمل دلته مونږ ډرا کوو، نو د هغې دپاره طریقه دا ده چې تاسو به 3 ولیکئ. ټیک شو. بیا به 3 ولیکئ. صحیح ده. بیا چې کوم دا 3 دي دا به د یو بل سره میلاو کوئ داسې. بیا به دلته داسې سټرکچرز. صحیح شو. ایزی دی. ټیک شو. هیڅ ټایم پې نه لګي او ستاسو چې کوم دی نو په پیپر کې مارکس به تاسو ته ښه میلاویږي چې کله تاسو داسې قسم ډایګرامز ډرا کوئ. صحیح ده. دا 3 به بیا د یو بل سره داسې میلاو کوئ. بس یو 2 پیرې پریکټس غواړي، نور اسان جوړیږي. صحیح شو. داسې او فاینلی چې کوم دی نو دا یې لکۍ شوله. ټیک شو. نو دا زموږ سره د کیټ یو سمپل ډایګرام شو، پیشو چې په اسانه باندې جوړیږي. خو که فرض که د یو انیمل خبره پکې راغله او تاسو ډرا کړو نو مارکس به درته فل میلاویږي. صحیح شو. ښه ټیشوز له راځو. نو تاسو ته په کتاب کې دا خبره کوي چې آل پلانټس اینډ انیملز هیو ټیشوز. څومره چې زموږ سره بوټي دي او څومره چې ځناور دي نو په دې کې ټیشوز موجود وي. صحیح شو. اوس ټیشو وایي څه ته؟ A group of cells having similar structure and work together to perform a specific function. ټیک شو. زموږ سره د یو شان سیلز یو داسې ګروپ ټیک ده که نه چې هغه کار کوي او یو خاص قسم فنکشن چې کوم دی پرفارم کوي، نو هغې ته به مونږ څه وایو؟ ټیشو به ورته وایو. مطلب ګروپ آف سیلز، یعنی مطلب ډیر سیلز راجمع شي خو دا سیلز به یو شانتي وي. ټیک ده که نه. او د دوی کار به یو قسم وي، نو دې ته بیا مونږ څه وایو؟ ټیشو ورته وایو. خو یاد ساتئ چې کوم کمپاوند ټیشوز دي، لکه مطلب په پلانټس کې چې کوم کمپاوند ټیشوز دي زایلم او فلویم، نو په هغې کې زمونږ سره یو قسم سیلز نه دي. په هغې کې چې کوم دی زمونږ سره ویسلز او ټریکیډز دي په زایلم کې، او چې کوم فلویم دی نو په هغې کې زمونږ سره سیو ټیوبز او کمپینین سیلز دي. نو مطلب زمونږ سره په هغې کې مختلف سیلز راجمع شوي دي خو یو قسم کار کوي. نو د هغې دپاره بل ډیفینیشن تاسو بیا داسې جوړولی شئ چې a group of cells which perform a common function یا which perform a specific function. ټیک شو. یعنی مطلب دا دی دواړه ډیفینیشن ټیک دی. عام طور دا ډیفینیشن استعمالیږي، دا بره یو، خو تاسو دا یو هم استعمالولی شئ او دا یو ډیر زیات ښه دی ځکه چې دا د سمپل ټیشوز دپاره هم ټیک دی او د کمپاوند ټیشوز دپاره هم ټیک دی. دا صحیح ده. دوی دا خبره کوي چې د سیلز یو داسې ګروپ چې هغه زمونږ سره یو خاص فنکشن پرفارم کوي، یو خاص قسم کار کوي، نو هغې ته بیا مونږ څه وایو؟ ټیشوز ورته وایو. لکه ګورئ مونږ چې کوم دی نو بایولوژیکل ارګنایزیشن وغیره کې دا خبره کړې وه چې کله زمونږ سره سیلز رایوځی شي نو هغه ټیشوز جوړوي، ټیشوز رایوځی شي هغه ارګن جوړوي، ارګنز رایوځی شي هغه ارګن سیسټم جوړوي، ارګن سیسټمز رایوځی شي نو ارګنیزمز جوړوي. ټیک شو که؟ یعنې مطلب زمونږ سره دا یو سیل دی، نو کله چې ډیر سیلز رایوځی شي، ټیک شو که نه، او د دوی یو خاص قسم کار وي، دا چې څومره سیلز دي دا خاص قسم کار کوي، یو کار کوي، نو دې ته به بیا مونږ څه وایو؟ ټیشو به ورته وایو. اوس مثال طور که زه ګروپ اف سیلز راواخلم، یو سیل د سترګې نه راواخلم، یو سیل د ژبې نه راواخلم، یو سیل د خپې نه راواخلم، یو د غوږ نه راواخلم، نو دا به زمونږ سره او ګروپ اف سیلز شي. خو یاد ساتئ چې دا به سیمیلر کار نه کوي، یو شان سپیسیفیک کار به نه کوي، کامن کار به نه کوي، نو په دې وجه باندې دې ته بیا زه ټیشو نه وایم. خو که زه اوس د زړه نه سیلز راواخلم نو هغه یو قسم کار کوي، که زه د معدې نه راواخلم نو هغه یو قسم کار کوي، نو دغې ته بیا مونږ ټیشوز وایو. ټیک شو. نو د دې ساده مثال که تاسو وګورئ نو مثال طور ستاسو په کور کې چې کوم دی نو واده دی، ویډنګ سرمني ده، نو په هغې کې چې کوم ګروپ 1 یعنی مطلب د داسې خلکو ګروپ ته رایوځی کې چې هغوی د خوراک باندې نظر ساتي، یعنی مطلب لږ برابر کسان وګورئ چې هغوی د خوراک په طریقه باندې پوهیږي. نو ګوره مطلب کسان هم یو عمر والی وي، ټیک شو که نه، او کار یې چې کوم دی مطلب په خوراک کې ماهر وي چې یاره میلمنو ته کم څیزونه کېښودل غواړي، خوراک په کم ټایم ورکول غواړي که نه، نو دا تا یو ګروپ جوړ کو او هغوی ته د خوراک څیز حواله کو چې یعنې مطلب تاسو به د خوراک روزګار کوئ.
بل ګروپ دی جوړ کو هغوی چې کوم د وزن کار دی مطلب سیزونه د یو ځای نه بل ځای ته وړل دي یا د بازار نه سیزونه راوړل دي نو هغوی ته دغه کار حواله کو نو مطلب دا به زموږ سره ماشومان او بوډاګان نه وي دا به چې کوم دی یو خاص عمر والا خلک وي او خاص قسم کار دی ورته ورکړی دی نو دا زموږ سره بل ګروپ شو دغه شانتي زموږ سره ګروپ 3 دی جوړ کو چې هغه ته دی ووایي چې یاره ته به کیرینګ کې د خلکو به خیال ساتي مثال طور اکثر په ودونو کې چې کوم دی نو خپلوان خفه کیږي چې کوم ماماګان دي ترونه دي یا تروریانې دي مامیګانې دي چاچیګانې دي نو هغه چې کوم دی خفه کیږي نو تا د مثال طور یو داسې ګروپ جوړ کو په جنکو کې چې هغه د خبرو چل ورله ورځي او هغوی ته دی ووایي چې یاره ته بس د خپلو خپلوانو خیال ساته دغه شان دي په هلکانو کې د یو ګروپ جوړ کو چې ته چې کوم دی نو د خپلو خپلوانو خیال ساته په سړو کې نو مطلب زموږ سره بل ګروپ دی جوړ کو دغه شانتي یو بل ګروپ دی جوړ کو چې هغه عمر رسیده خلک دي مطلب خو برابر خلک دي بوډاګان قسم او هغوی ته په ریسپشن باندې ودرول شي یعنی مطلب څوک کله راځي نو تاسو ورسره په خیر کوئ او هغوی له عزت ورکوئ ځکه چې اکثر ودونو ته څوک لاړ شي نو بیا وایي د سپي په نظر یې راته ونه کتل او خوراک یې راله سم رانه کړو مونږ پکې څه ولیدل او سم وخوړل او دا وغه که نه نو مطلب د دې دپاره چې کله ته ښه پراپر سیسټم جوړ کړې نو په هغې نه پس چې کوم دی نو بیا د واده پروګرام ټیک ټاک وشي دې ته ډیویژن آف لیبر وایي یعنی مطلب کار چې کوم دی نو تا تقسیم کو دغه شانتي زمونږ په وجود کې چې کوم دی خاص قسم سیلز په ګروپونو کې راوځي شوي دي هغوی ټیشوز جوړ کړي دي او د هغه خاص قسم ټیشوز چې کوم دی خاص کارونه دي په دې وجه باندې زمونږ جسم چې کوم دی چلیږي یا د بوټو جسم چې کوم دی چلیږي ټیک شو کنه اوس به چې کوم زمونږ سره مثال طور انیمل باډي لرا شو کنه نو په انیمل باډي کې چې کوم بلډ دی کنه مطلب زمونږ چې کوم وینه ده نو په هغې کې وایټ بلډ سیلز دي ریډ بلډ سیلز دي پلیټلیټس دي پلازما وغیره نو مطلب دغه سیزونه نه یو ګروپ چې کوم دی زمونږ سره جوړ شوی دی او د دوی خاص قسم کار دی څه کار دی کار یې دا دی چې مطلب دا زمونږ سره اکسیجن د یو ځای نه بل ځای ته وړي کاربن ډای اکساید د یو ځای نه بل ځای ته وړي او خوراک او هارمونز وغیره چې کوم دی زمونږ په جسم کې وړلو راوړلو کار د دې دی ټیک شو دغه شانتي که نروس ته وګورئ که نه نیورانز ته وګورئ که هغه موټر نیورانز دي که سنسري نیورانز دي که انټرمیډیټ نیورانز دي خو د دوی کار دی میسجونه د یو ځای نه بل ځای ته وړل راوړل نو دا بل ګروپ وي د سیلز او هغوی چې کوم دی نو میسجونه وړي راوړي خاص قسم کار دی دغه شانتي بونز ته که وګورئ په دې کې اډوکی کنه په دې کې اسټیوسایډز وي اسټیوکلاستس وي اسټیوبلاستس وي مطلب مختلف قسم سیلز وي پکې خدا چې کوم دی زموږ سره راوځي شوي دي خاص قسم کار کوي مطلب اډوکی چې کوم دی زموږ جوړ کړی وي او موږ له خاص قسم سټرکچر راکوي نو دا چې کوم دی زموږ سره خاص قسم کار کوي دا بل قسم دغه شانتي که معدې والا ته سیلز راواخلي نو د هغوی کار دی ډایجیشن کول وغیره وغیره نو مطلب دا زموږ سره چې کوم دی د انیمل کې مختلف قسم ټیشوز چې کوم دی ته ویلی شي صحیح شو دغه شانتي که پلانټ باډي راواخلي نو په پلانټ باډي کې چې کوم دی زموږ سره زایلم او فلویم او دغه شانتي پکې نور هم وي د زایلم کار دی مطلب اوبه چې کوم دی د ځمکې نه په بوټي کې خورول او د فلویم کار دی خوراک چې کوم دی د پاڼو نه په بوټي په مختلفو حصو کې خورول صحیح شو نو دا زموږ سره چې کوم دی د ټیشوز ساده مثالونه شول اوس سو cells of the tissues are highly dependent on each other د دې نه دا اندازه ولګېدله چې د ټیشوز چې کوم دا سیلز دي نو دا هایلی ډیپینډنټ دي په یو بل باندې مطلب په یو بل باندې ډیپینډ کوي مثال طور که زما زړه کار نه کوي نو نور وجود دې کار کوي که نه څه فایده کوي نه کوي که زما معده کار نه کوي نو نور وجود دې کار کوي که نه څه فایده کوي نه کوي دغه شانتي که زما نیورانز کار نه کوي نو نور وجود دې کار کوي که نه څه فایده خو نه کوي نو دغه شانتي مطلب زموږ سره چې کله دا مختلف قسم ټیشوز په جسم کې ټول یو شانتي مطلب خپل کار کوي نو جسم به چلیږي نو مطلب دا دی چې په یو بل باندې ډیپینډ کوي نو اله به ارګانیزم ټیک ټاک وي او خپل کارونه به کولی شي خو یاد ساتئ چې کوم والواکس دی زموږ سره ستاسو په دې کتاب کې د والواکس مثال ورکړی دی دا د کینډم پروټیسټا سره تعلق ساتي دا یونی سیلولر ارګانیزمز دي خو دا چې کوم دی نو په یوازې باندې ژوندي نشي پاتې کېدلی داسې دوی چې کوم دی د کالونۍ په شکل کې اوسیږي مطلب سنگل سیل هم دی او سنگل ارګانیزم هم دی خو ځان له یوازې نشي پاتې کېدلی نو په دې وجه باندې دا چې کله رایوځی شي ډېر په یو ځای باندې اوسیږي نو دې ته موږ بیا کالوني وایو نو دا بیا چې کوم دی نو اوسېدلی شي نو اوس ګوره ډېر سیلز دي یونیسیلولر ارګانیزمز دي نو مطلب موږ ورته سیلز ویلی شو که نه نو ډېر سیلز وي او رایوځی شوي وي په یو ځای باندې اوسیږي خو دې ته موږ چې کوم دی نو ټیشو نه وایو ټیک شو سیلز ګروپ ټوګیدر بټ دې ډو ناټ فارم ټیشوز دغه خبره کوي چې والواکس کې ډیفرنٹ مطلب زموږ سره چې کوم دی دغه ارګانیزمز رایوځی شوي دي په والواکس کې ګروپ یې جوړ کړی دی د سیلز
خو ټیشو نه جوړي بیکاز سیلز آر ناٹ هایلی ډیپندنٹ آن ایچ ادر ځکه چې په دې کې سیلز په یو بل باندې ډیپندنٹ نه دي ولې ډیپندنٹ نه دي but most of the functions are performed by every cell independently ځکه چې د باډي چې مطلب د جسم د پاره چې څومره کارونه پکار دي یا د ژوندۍ تیرول د پاره چې څومره کارونه پکار دي نو هغه یو سیل چې کوم دی هغه کارونه تقریبا کولی شي په خپله په دې وجه باندې دا تقریبا انډیپندنټلی اوسیږي نو دا په یو بل باندې ډیپندنٹ نه دي ټیک ده که نه نو چې کوم اگر چې په والواکس کې بیا هم زموږ سره ډیپندنٹ دي څه پکې داسې دي چې هغه د زندګۍ نور کارونه کوي او څه پکې داسې دي چې هغه نیکسټ جنریشن پیدا کوي مطلب ریپروډکشن کوي خو موسٹ اف د فنکشنز چې کوم دی نو هغه یو سیل ځان له پخپله کولی شي په یو بل باندې دومره ډیپندنٹ نه دي څومره چې زموږ سره ملټي سیلولر ارګانیزمز دي او په دې کې چې کوم ټیشوز جوړ شوي دي نو دا هایلی ډیپندنٹ دي په یو بل باندې تاسو ته ما ووایي که مطلب زموږ په جسم کې یو قسم ټیشوز کار پرېښودو نو قصه ورانه ده بیا صحیح ده که Other examples are bacteria and slime molds etc. دغه شانتي والواکس چې کوم مثال مونږ واغستو چې مطلب سیلز رايوځي شي خو دا ټیشو نه جوړي ټیک شو دغه شانتي other examples کې دوی ورکړي دي چې بکټیریا هم چې کله ډیر رايوځي هم شي خو دا ټیشو نه جوړي دغه شانتي سلایم مولډز چې کوم دی دا هم زموږ سره د کینډم پروټیسټر سره تعلق ساتي دا هم چې کله رايوځي شي نو مطلب ګروپ جوړي خو ټیشوز نه جوړي ټیک شو وسه ستاسو په دې کتاب کې پلانټ ټیشوز ورکړي دي په ډیټیل باندې او انیمل ټیشوز یې په ډیټیل باندې ورکړي دي دلته زه صرف تاسو ته اسې هغه کلاسیفیکیشن کوم نور فردر ډیټیل به چې کوم دی بیا تاسو ته په نور لیکچرو کې میلاویږي صحیح شو پلانټ ټیشوز لرازو نو مطلب دا زموږ سره یو پلانټ دی په دې کې کوم قسم ټیشوز وي نو هغې کې زموږ سره سمپل ټیشوز او کمپاوند ټیشوز ټیک شو بیا سمپل ټیشوز فردر زموږ سره میرستمیټک ټیشوز او پرمننٹ ټیشوز ته ډیوایډ شوي دي بیا چې کوم میرستمیټک ټیشوز دي په دې کې فردر زموږ سره اپیکل میرستم او لیټرل میرستم دي او چې کوم پرمننٹ ټیشوز دي نو په دې کې اپیډرمل ټیشوز دي ګراوند ټیشوز دي سپورټینګ ټیشوز یا میکانیکل ټیشوز ټیک شو دا درې قسمونه دي په پرمننٹ ټیشوز کې او بیا چې کوم زموږ سره سپورټینګ ټیشوز یا میکانیکل ټیشوز دي په دې کې کولنکایما ټیشو او سکلیرنکایما ټیشو دوه قسمونه پکې فردر نور دي صحیح ده دغه شانتي که موږ کمپاوند ټیشوز له په پلانټ کې راشو نو زایلم ټیشوز او فلویم ټیشوز نو دې ته کمپاوند ټیشوز وایي په دې وجه باندې چې په دې کې یو قسم سیلز نه وي په ګروپ کې بلکې مختلف قسم سیلز پکې وي لکه ویسلز چې کوم دی دا مختلف دي او ټریکیډز چې کوم دی دا مختلف دي نو دا رايوځي شوي وي دا په یو ځای باندې اوسیږي او یو قسم کار کوي مطلب د اوبو رسول کوي د یو ځای نه بل ځای ته نو کار یو دی او سیلز بدل دي دغه شانتي که دې ته وګورئ تاسو سیو ټیوبز او کمپینین سیلز په فلویم کې وي نو سیلز بدل دي خو کار یې یو دی خوراک تقسیمول نو ځکه مونږ دې ځای کې دا خبره کړې وه چې که تاسو دا دویم ډیفینیشن واخلئ چې ا ګروپ اف سیلز ویچ پرفارم ا کامن فنکشن د سیلز یو داسې ګروپ و که هغه سیمیلر سیلز وي او که ډس سیمیلر سیلز وي مطلب یو شان وي او که یو شان نه وي خو چې کار یې یو وي نو هغې ته بیا مونږ ټیشوز وایو ټیک شو ښه دغه شانتي که اوس مونږ انیمل ټیشوز له راشو دا زمونږ سره مثال طور یو انیمل دی یا که مونږ خپل ځان واخلو نو مونږ هم په کینډم انیمالیا کې راځو نو په انیملز کې 4 ټایپس اف ټیشوز چې کوم دی میجر ټیشوز دي په هغې کې اپیتیلیل ټیشوز کنیکټیو ټیشوز مسکولر ټیشوز او نروس ټیشوز ټیک شو نو دا به مونږ په ډیټیل باندې انشاءالله تعالی وایو صحیح شو په نیکسټ لیکچر کې به چې کوم دی مونږ په پلانټ ټیشوز باندې سټارټ واخلو نو په هغې کې به مونږ سمپل ټیشوز کې چې کوم زموږ سره میرستمیټک دي اپیکل میرستم او لیټرل میرستم دا به وکړو په نیکسټ لیکچر کې به بیا مونږ په پرمننٹ ټیشوز کې اپیډرمل ټیشوز ګراوند ټیشوز او سپورټینګ یا میکانیکل ټیشوز او د هغې چې کوم دوه قسمونه دي کولنکایما ټیشوز او سکلیرنکایما ټیشو نو په نیکسټ لیکچر کې به مونږ بیا د پرمننٹ ټیشوز او د هغې قسمونه ووایو په نیکسټ لیکچر کې به بیا مونږ کمپاوند ټیشوز زایلم او فلویم ووایو نو دا به زموږ سره چې کوم دی د پلانټ قصه ختمه شي بیا چې کوم انیمل ټیشوز دي نو په هغې کې 4 قسمونه دي په یو لیکچر کې به اپیتیلیل ټیشوز وایو په بل کې به کنیکټیو په بل کې به مسکولر او په بل کې به نروس ټیشوز انشاءالله تعالی صحیح شو